د عیسایو معلومات ملي ادارې نن چهارشنبه د حکومت د اطلاعاتو او رسنیو په مرکز کې د یو مطبوعاتي کنفرانس له لارې د خپلو یو کلنو کړنو او لاسته راوړنو راپور وړاندې کړ. په دې مطبوعاتي ناسته کې د عیسایو معلومات ملي ادارې عمومي رئیس ښاغلي ډاکټر فقیر محمد زیار، د عیسایي مرستیال عصمت الله حکیمي، د جغرافیایي معلوماتو د ثبت عمومي رئیس عبدالمتین صالح، د آسان خدمت رئیس جهاد ګل پاڅون او د ادارې ځینو نور رئیسانو او د رسنیو استازو برخه اخیستې وه. د ناستې په پیل کې د عیسایو معلومات ملي ادارې عمومي رئیس ښاغلي ډاکټر فقیر محمد زیار وویل د خوښۍ ځای دی چې نن ورځ دا اداره د خپلو کلنو کړنو او لاسته راوړنو راپور له ملت سره شریکوي. ښاغلي زیار زیاته کړه چې د ادارې تیر کال د الکترونیکي تذکیرو د 91 څانګو له لارې 3,215,000 الکترونیکي تذکیرې ویشلې دي. تیر کال د الکترونیکي تذکیرو د 91 څانګو له لارې 3,215,000 الکترونیکي تذکیرې ویشل شوې دي. د یادولو ده چې د اسلامي امارت لپاره تر دې مهاله 3.8 میلیونه الکترونیکي تذکیرې او د دې پروسې لپاره تر اوسه بیا 1,08,000 الکترونیکي تذکیرې ویشل شوې دي. د عیسایو معلومات ملي ادارې عمومي رئیس ښاغلي زیار همدارنګه زیاته کړه چې تیر کال په مرکز کابل کې نږدې 540,000 او په ولایتونو کې تر 2.5 میلیونه زیات هیوادوال ته د کاغذي تذکیرو او ژوند پېښو اړوند خدمتونه وړاندې شوي او د 28,000 بهرنیو وګړو تګ او راتګ هم ثبت شوی دی. ښاغلي زیار هیوادوال ته د اسانتیاو د رامنځته کولو په موخه له بېلابېلو وزارتونو او ادارو سره د هوکړه لیکونو د لاسلیک په اړه مفصلې خبرې وکړې او زیاته کړه چې له هیواده بهر هیوادوال ته د اسانتیاو د رامنځته کولو لپاره یې د عربي متحده اماراتو په ابوظبي ښار کې د آسان خدمت مرکز فعال کړی او دا لړۍ به نورو هیوادونو ته هم وغځوي. د ناستې پر دوام د عیسایي برخې مرستیال عصمت الله حکیمي وویل چې دا اداره د نورو کړنو او فعالیتونو تر څنګ هر کال د افغانستان د نفوسو اټکل کوي چې په 1403 کال کې د افغانستان نفوس 15.1 میلیون تنه اټکل شوی دی. نفوس کشور در سال جاری 35.7 میلیون تن برآورد گردیده که از این جمله 1.5 میلیون آن کوچی، 9.2 میلیون تن آن شهری و 25 میلیون تن آنها دیاتی می باشند. ښاغلي حکیمي همدارنګه په تیر کال کې د بېلابېلو سروګانو ترسره کېدو په تړاو خبرې وکړې او زیاته یې کړه چې تیر 1402 کال کې داخلي ناخالص واقعي تولید 15.1 میلیارد ډالر ته رسېدو چې د 1401 کال په پرتله شاوخوا 2.1 سلنه زیاتوالی ښیي او دا زیاتوالی په کرنیز سکتور کې د پراختیا له امله و. ورپسې د دې ادارې د جغرافیایي معلوماتو د ثبت عمومي رئیس عبدالمتین صالح وویل چې د ادارې د جغرافیایي معلوماتو له سیستم او ریموټ سینسینګ څخه په ګټه اخیستو تیر کال د سولري څاګانو فضایي سروې ترسره کړې او پایلې ښیي چې د هیواد په 26 ولایتونو کې شاوخوا 310,000 سولري څاګانې موجودې دي چې زیاتې هغه یې په هلمند، کندهار او فراه ولایتونو کې کیندل شوي دي. د احصایه او معلوماتو ملي ادارې په 1402 کال کې د تیرو 15 کلونو په پرتله د هیواد د 40 ولایتونو مرکزونو ښاري او ودانیزو چارو پراختیا پرتله نقشه اخیستنه ترسره کړې ده. د دې نقشه اخیستنې موندنې ښیي چې د 40 ولایتونو د مرکزونو په ښاري سیمو کې حدود 10,000 هکتاره ودانیزو چارو پراختیا موندلې ده. د غونډې پر دوام د عیسایو معلومات ملي ادارې د آسان خدمت رئیس جهاد ګل پاڅون د آسان خدمت په تړاو هر اړخیزې خبرې وکړې. زیاته یې کړه چې اوس مهال په کابل کې 3 او په کندهار او خوست ولایتونو کې هم د آسان خدمت مرکزونه فعال دي چې هر ورځ هیوادوالو ته خدمتونه وړاندې کوي. ښاغلي پاڅون همدارنګه وویل چې له هیواده بهر میشتو هیوادوالو ته اسانتیاو په موخه په عربي متحده اماراتو کې د آسان خدمت یو مرکز فعال شوی دی. له بهرنیو چارو محترم وزارت سره شوی هوکړه لیک له مخې په متحده عربی اماراتو کې د آسان خدمت مرکز پرانیست چې اوس مهال اړوند خدمات وړاندې کوي. د بهرنیو چارو له محترم وزارت سره د کنسولي خدماتو د وړاندې کولو په موخه هوکړه لیک لاسلیک شوی چې له مخې د آسان خدمت مکوریانو په امکا مرکز کې په لومړي ځل کنسولي خدمتونه پیل شوي. د عیسایي او معلوماتو ملي ادارې آسان خدمت ریاست د خپلو فعالیتونو د پراختیا په لړ کې هوډ لري چې په روان کال کې له هیواده بهر په ایران، پاکستان، سعودي عربستان او ترکیه کې خپل مرکزونه پرانیزي او دغه راز په کور دننه پلان لرو چې په پکتیا، غزنی، فراه، فاریاب او کندوز ولایتونو کې مرکزونه ایجاد او فعال کړو.
ښاغلي پاڅون همدارنګه په نږدې راتلونکو کې د کابل په شهرناو او سرای شمالي او د بلخ ننګرهار هلمند او هرات ولایتونو کې د اسان خدمت مرکزونو د فعالېدو خبر ورکړ. زیاته یې کړه په پام کې لري چې له هېواده بهر په پاکستان، ایران، سعودي عربستان او ترکیه هېوادونو کې هم د اسان خدمت مرکزونه فعال کړي. دا ناسته چې د قرآن کریم د مبارک آیتونو په تلاوت پیل شوې وه د خبریالانو او ګډونوالو پوښتنو ته په ځواب ویني سره پای ته ورسېده.